السلام علیکم ملګرو، تاسو ته په تېره ویډیو کې ما ښودلي چې ډومیسایل دپاره موږ اکاونټ څنګه جوړوو. اکاونټ جوړولو طریقه مو زده کړې. که کومو کسانو نه کتلي دي نه مخکې ویډیو د هغه وګورئ. ډسکرپشن کې به لینک درکړم، نو هغه کتلی شئ چې اکاونټ به څنګه جوړوئ. نننۍ ویډیو کې به انشاءالله موږ ګورو چې ډومیسایل ته موږ اپلای څنګه کوو. نو دا کوم چې سی اف سی ایپس دا به کولاو کې ستاسو ته کوم ایمیل راغلی او کوم پاسورډ راغلی هغه به کولاو کړئ. دلته به یې پیسټ کړئ، تاسو به اکاونټ کولاو کړئ. دلته ما سره دا اکاونټ کولاو کړو. طریقه چې ته ښیم بیا ویډیو اوږدېږي، خو دلته ډومیسایل سرټیفیکیټ باندې به کلیک کوو. موږ اپلای کولو لپاره دلته به اپلای آپشن موږ ووهو، د زیړ کلر کې دی. دلته چې کوم دی تاسو به راشئ ډومیسایل سروس، ډومیسایل ټایپ چې کوم دی نو نوی ډومیسایل زه سازوم. دلته چې پروسیسینګ کوم دی نارمل دی. ته ځان له سازې، خاندان کې چا له سازې، مطلب زه ځان له خپله سازوم. نو سیلف باندې به زه سلیکټ کړم. سیلف باندې ما سلیکټ کړو. دلته دا زما ډیټیل راغلی کوم چې ما ورکړي دې کې د یو چې کوم دی پلار نوم به ورکړئ. دلته ما پلار نوم ورکړو. بیا چې کوم دی ستاسو کومه ویسي که نه هغه سلیکټ کوئ. که تاسو ته پته نه وي نو خپل چیرمین نه معلومات وکړئ. ویسي سلیکټ کېدو نه بعد چې کوم دی ډومیسایل سټیټس دې کې سینس بر دی او یو سټل دی. سټل به هغه کس دپاره چې چا اډرس باندې دواړه پاته یوي، پرمننټ او کرنټ پاته یوي، او چې یو مستقل موجوده بدلې نو بیا به سینس بر کې. دلته زه سټل کوم. ستا دپاره ډومیسایل سازي نو زه جاب دپاره سازوم. الماس ته ضرورت نشته، دا پرېږدوه. دلته ایګري ورکړه. دلته چې کوم دی تاسو به خپل پکچر ورکړئ. دې کې پکچر ورکړئ تاسو. دلته پکچر ورکولو نه بعد چې کوم دی باره کې به دې پکچر نه بعد به لاندې ورکړئ د پلار سیناسي فرنټ بیک. او که ستاسو اډرس ډبل وي تاسو باید یو سی ورکوئ او د ډاکومنټس ورکوئ. سبمیټ به ووهئ. سبمیټ کېدو نه بعد بیا زه تاسو ته ښیم تاسو به دا اپشن راشي. زه نه کوم ځکه چې ما کړې ده. نو تاسو ته به داسې اپلیکیشن راشي. سبمیټ کېدو نه بعد دا زما ډومیسایل دی کمپلیټ شوی دی، راغلی دی. کله تاسو اپلای وکړئ د هغې نه بعد به پرنټ روباسئ. پرنټ چې روباسئ هغه به ای سی افیس ته ویسئ. ای سی افیس کې چې ویسئ نو هلته تاسو له بل فارم درکړي. هغه فارم به ملک او چیرمین نه ساین کوئ او واپس به یې ای سی دفتر کې جمع کوئ او هفته پس ستاسو ایمیل ته ډومیسایل راشي. نو د کتلو ویډیو کتلو ډېره مهرباني. که ویډیو خوښه شوي نو یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ.